السلام عليكم مسافر وسافر مركز على الصان مسافر مبا داس يزيك ولا علم الحمد لله ديك بس من قاعة أحكيني كم مشاران كم صحابين كم عرفي عبران ما قرأ كاسيت كمية أهو بني ديك كل دني وبعد دين إسلام نبال كم كمية قربانين وركز أهو دين الحمد لله سات كتلة شيء دعا كبرنا دي أمة تخيمة دي بني كم شاتة كم تغير لحكاري ديك بني مركز عمر عبر خاتلو خير دا وكا گاندې رغټې دي الحمد الله په دې کې موږ مسمشو دې کې دا قرآن او حدیث دی هغه باندې کنه موږ ته هم دا دا کې موږ چې کم یو دا او کم دا ګل کارم ته کم علم دی الحمد الله په تو زما کې من وته د خدای شه مخامت کوم ډېر ښه ځای دی کې چې کم دې ته خوانو او زمونږ هغه خو پیغمبر دا بر حته لو دا تاسو کتل شوی دا غډېره د کوم د صحابان سو او ورسره چې کوم د زمو فوق پیغمبر هغه د خطلې ده دا وکړه د غټه د کوم نشو بیانولې او دا غنه پات چې کوم د به دا میدان د کې کوم د الحمدلله به د تکې وي مې چې کوم ورته جګړه ویل شو به د تکې کوم جنگ اون ختم په دا جنگ کې کوم د دې تکې نور هم ډېر زیات صحابان او انزار تلانه هغه پکې هغه د تکې قبر مبارک ته خلک زنګ پشان کبرونه داخلك نه جوړي ځکه دا وار جوړي مخ په کم دغه څه دی ودرم یو لږه پلان کې ده کاکا دې دته چې کم نه کبرونه کم یغه ماواري نو دا هغه میدان د ګوره مخ کې په خوا او مشتاب باندې خروس سمر وخت یې کې نو د سعودي خلک چې کم دی ولا چنج کوي ځکه کارني ماربل یو صبر صدا په کې لګي او پار خر بیم چې کم دا کمزه دا غنه غریل تاو کړي دا غنه چې کم نه پورا دیوال تاو کړي په دې وجه چیرې ته څوک دن نور نشي او دا کبرونه دی دا وران نه کې نور څو کې په پار خچ کنا دی اړ شي خپل محفوظ ساتل دي دا تاسو کتل شي دا کوم بار ډیرې دا ډیرې ډیرې تم ګور کوشش کو چور شو کټیم لګ دی دې ته مخکاره کې کوسي دا خو ډېر سم کېږي دا لازمي زره شیر کوي دا زمو مرګري دي دا مر سره غري دی لکه څنګه چې کرم روخو او دا وای دا داسې زینې دي ګور وې دا ته کوم دی خلک لکونه روپۍ لګي او راتلې نشي او الحمدلله موږ پکې فری راډیو ها دا وای دا خپل بازار لګېدلې دي زلتم خلک ته دا غانه خیر راځي سی کوشش کو چې سزا پورې غا ډېرې تور کیجو او دا غم وینم موږ ته اگر وو دې کا سم ته ډېرې وای دې کې بیا خوش پد او دا غنور غر دې پای کې دی کې سره پاغه وي صحابانه ته وشو ک نو کم مسلمان هغه له شي کاس ور کړو دا ډېرې اخو ښکاری غر او تیار ده دا کوم مخامخ نه اخو تیار ده ښکاری تور تور به د ښکاری وسم خوش پد ښکاری نه په پار حاجې کوم د کوم مشورې چې په دې کې زموږ خوږ پیغمبر بار بار ورخته او اکثر موږ باغه فلم کتل فلم سره غلې دا موږ څنګه ګور یو دم لکه وو خو دا غره نو دا چې کوم دی وای څوک ګوري نو د دې زیارت کوي خدای غ پاک زړه دې کې زموږ چې کوم دی خوږ پیغمبر هغه ته کې پاتې شو راځي موږ مرزو چې الله پاکم دا دې نصیب کو او دیدار کو مینا په ماته کو خپل جانان او معذرت واړم ځکه چې لیډیز پکې راځي دا معذرت واړم بای اکس په مجبوری ځکه چې دا ځینې ته راخې جمع او دا مرګور سره شریکو دا ګوره خدا غر وړل دا ټوټه خدا قسم خېج رخېج خامخا چې کم دار شي په اخره کې واریږي نو پرستور چې کم دار شي کمیږي کنه یو غرونه به واریږي نو واریږي بنه استعمال کې له ګوس پرسه کم وخت نه لګیا دا شاندا کا غر دیو دا له کوم غبر روخه ته بیا کوشش هم کوشش بار سره ته الحمدلله روخه جو ماشاءالله له کبر سره ته اخر روخه ته لخه دا غړې دا ګوره بار سر د اخیره او د اخیره سر د تر وختو نه مخامخ کم تور د ښکاری دغه کې کم دی دا امزار تر نن خو قبرونه دی کم چوسه نور کم کسان شهیدان شو نوې قبرونه ور سره دي او دا ور سره مځي جوړ شوی دی ماشاءالله ډېر خپل رڼا کوي سامي زیر عزیز کچړې په دغه ختمه خیر زه خو ایکسپرت کې سیو مزر ختمه نو دا پاک زیره ګوره ښه ماشاءالله دا غزي اخکاری ته د نغون دیوال ته وکړی دی نو دې کې قبرونه دي خو دا کاڅو کې پیژندل نشي یاره
کم قبرونه پکې دي ځکه چې د کم وخت نه دا قبرونه دي او نه دغه میدان دغه بنده چې کم دغه جنگ خطه و چې دا به مسله چې په دې کې مسلمانانو وي شکست خوړلی او بل دغه جمعه ته شاته غر ته ښکاري سو پکې لږ راځي دغه غر باندې چې کم دی وایي ژوند راته وشو که څه څه کیسه وه او پارخه چې کم دی دغه ډېرې دخه وګورئ دا زما را کم مرګه چې ولاړ دی نفر اخر سر باندې ودرېدو ښه څه شوله دا اخره سر دغه ډېرې نو موږ چې راځي نو ښکل کو ځکه ځکه چې زمونږ دوو جانو سردار هغه هلته کې راغلی دلته کې ناسته کړې وه دا داسې پاک ځای دی نو الله دې چې کم دی څومره مسلمانان وي هغه دلته کې راوړي وایه کنه لکه لکه ویډیو به اخرې وکړم دا مسجد د ګیر چاپېره ډېری نه تاوېږم څومره ویډیو به کتلی شي الله که دا ځای نه ښکلی وه الله دې خیر کړي صحیح ده او علاقه داره بس اخیره زیر منگم کوزی کو صحیح ده دا غټه ره دغه زمو خوب پیغام ده دل تک ناس ته او ویډیو سمه چی دا راس نیزی فکر ها